ستا حکمران دا وای چې د مدینې ریاست راولم او کارونه سکے اسلام ته لګې شوی د اسلام په مخالفت کې لګې شوی او بن سلمانه تو خدان ته عرب وای تو خدان ته د مدینې منورې اوسیدونکی وای تو خدان ته د مکې مکرمې باشنده وای او لګې د اسلام په مخالفت کې الله جل شانه دې مونږ ته مسلمانان بادشاهان راولي او خدای پاک جل شانه دې هغه حکمرانان راولي په عرب او عجمو کې چې کوم د الله جل شانه نه ډاریږي زما شیخ او مرشد شیخ الحدیث حضرت مولانا سعید الله شاہ صاحب دامت برکاتهم العالیہ تاسو په دې موبایلو کې راغلی دا نن دنیا کې چرونو حالات کم شروع دي دغه مطابق وایم هغه ته یو کس ته سوال کړی دا وی سیب ما یو خوب لیدو دا زما شیخ او مرشد بیان کړی دا اوس هم فیسبوک باندې موجود ده دا خبره وی سیب وی زه ګورم چې د پیغمبر علیه السلام مبارک ګوتې مبارکې کټ کیږي یو بن سلمان یادوي د سعودیه بادشاہ او یو د پاکستان حکمران عمران خان یادوي وی دا دواړه لګې دي د پیغمبر علیه السلام مبارک نه ګوتې مبارکې کټ کوي او علماء کرام یادوي وی هغه لګې دي پیغمبر علیه السلام مبارک ته پټې نه کوي وی سیب د دې څه تعبیر ده دا خوب ګوره زما شیخ او مرشد داغه ته بیان شوی ده ښا دا مڅ خبره نه ده بوډنۍ کې پاتې کیږي سوکنو سره لنډ پاټک سره مدرسه ده زه ولا څو ځلې لاړم ډېر ملګري ولا لاړ دي وی دا ګوري چې د سعودیه بادشاہ بن سلمان او د پاکستان حکمران عمران خان دای د پیغمبر علیه السلام مبارک نه ګوتې مبارکې کټ کوي او علماء کرام را پاسی پیغمبر علیه السلام مبارک ته هغوی پټې نه کوي وی دا ولې رونو د دې په تعبیر خو هر څوک پوهېږي ای د اسلام مخالفت کې لګې دي دا کم بن سلمان چې ځان ته څه وایي ځان ته ګوره د سعودیه مشر وایي د عربو رونو یوازې په نوم باندې سړی ګوره نه برکتي کېږي ښه خو یوازې په عرب باندې برکتي کېدل وی ابو لهب په جهنم کې نه پروت ابو جهل په جهنم کې نه پروت عتبه به نه پروت شیبه به نه پروت ولې هغوی د مکې مکرمې اوسېدونکي وو هغوی عرب وو هغوی اهل لسان وو خو نه د پیغمبر علیه السلام مبارک تابعدار نه دي الله پاک جل شانو به جهنم کې اچوي حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ د حبشو نه راغو او پیغمبر علیه السلام مبارک وته فرمای بلالا وی بیگا د عرش کې ګرځیدم الله اسمانونو کې او استاد پڼو چغاره مې اسمانونو کې اورېدل څه عمل دی دا حضرت بلال حبشی رضی الله تعالی عنہ ته فرمایي وی سیب زما عمل خدا را چې کله اودس مات کم نبی اودس کم دوباره او دو رکعاته یا څومره چې مقدر وي د مونځ ټیم او څومره مې تقدیر کی وي نو هغه مونځ وکم پیغمبر علیه السلام مبارک ورته وفرمیل وی ای بلاله وی بیګا ما سره ستا د پڼو چغاره بر اسمانونو کې اورېدلې ده رونو په یوازې په نوم باندې وی د پیغمبر علیه السلام مبارک تابعداري دا اهم شی درونو یو سړی به وي هغه به عرب وي یو سړی به وي هغه به ځان ته د پیغمبر علیه السلام خاندان یی خو لیکن تابعدار به نه وي رورا پیغمبر علیه السلام مبارک تر ابو لهب د پلار رور یو ښه خو لیکن تابعدار نه و قریشي و چرته لاړو جهنم ته لاړو قرآن کریم کې الله پاک جل شانو صفت کړی ده تبت یدا ابي لهب وتب الله پاک جل شانو فرمای دی ابو لهب لاسونه هلاک شي او هلاک دي دا ولې رونو یوازې په نوم باندې کو ده ځان ته سویم او د پیغمبر علیه السلام مبارک تابعدار نومه
کلا وحاشا په دې ګوره جنت ته تلل نشته د پیغمبر علیه السلام مبارک تابعداري هم شی ده او ما او تا ته الله پاک جل شانه قرآن کریم کې فرمایي د پیغمبر علیه السلام مبارک د تابعداري حکم یې کړی ده پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایي کل امتی یدخلون الجنة الا من ابا زما به ټول امتیان جنت ته دي مگر هغه کس په جنت نه دي چې چا انکار وکړو صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین تپوس کوي وی سیب د جنت لونه به څوک انکار کوي پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایل من اطاعنی دخل الجنه چا چې د ما تابعداري وکړه دا انسان به جنت ته دي ومن عصوانی فقد ابا او چا چې د ما نافرماني وکړه په حقیقت کې د جنت لونه انکار وکړو نورونو دا دوه خلک چې دي دا دوه ځان ته مسلمانان وایي څه مسلمان یې ته د پیغمبر علیه السلام مبارک په مخالفت کې لګې ته د اسلام هغه بیخ ته لګې اړم شوی وي او ته ځان ته وایي وایي زه د مدینې ریاست راولم تا حکمران وایي که نه الحمدلله مونږ خو د اول نه قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب حفظه الله بل ورځیم ویلی دي هر وخت یې وایو مونږ خو دا حکومت نه تسلیمو او انشاءالله د اول نه نه تسلیم کړی او تر اخره به نه تسلیمو ستا حکمران دا وایي چې زه د مدینې ریاست راولم او کارونه څه کې اسلام ته لګی شوی د اسلام په مخالفت کې لګی شوی او بن سلمانه تو خو ځان ته عرب وایي تو خو ځان ته د مدینې منورې اوسېدونکی وایي تو خو ځان ته د مکې مکرمې باشنده وایي او لګی د اسلام په مخالفت کې الله جل شانه دې مونږ ته مسلمانان بادشاهان راولي او خدای پاک جل شانه دې هغه حکمرانان راولي په عرب او عجمو کې چې کوم د الله جل شانه نه ډارېږي کوم د قرآن کریم تابعدار وي کوم د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک تابعدار وي هغه خلق دی الله پاک جل شانه د مونږه مشران او حکمرانان جوړ کی رونه هغه څوک هغه حضرت عثمان ذو النورین رضی الله تعالی عنہ چې د الله جل شانه نه یریدو رونه د یری خاصیت یو سو مسجد نبوي شریف چې کله د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې ډیره توسیع شوې ده د پیغمبر علیه السلام مبارک په زمانه کې چې کوم جمعات او مسجد نبوي شریف نو هغه حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ چې کله بادشاہ شو امیر المؤمنین شو را پاسېدو او مشوره یې وکړه د دا جومات کولاو مسجد نبوي شریف خو لیکن دا یې وفرمایل وی ګوره دی د خپل جیب د پیسو نه ګورې سنبالو حکومت پیسې پې نه لګوم زه د خپل جیب نه جوړوم رونو داسې خلک د الله پاک جل شانه د مونږ مشران راولي واقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد